السلام علیکم. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم د هیواد جنوب زون ته د خپلو رسمي سفرونو پر دوام د میرویس خان نیکه زابل لوړو زده کړو مؤسسې کې یوې غونډې په ترڅ کې وویل چې د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه د لوړو زده کړو په برخه کې ټولې اړینې اسانتیاوې او امکانات برابر کړي او د تحصیلي بنسټونو په پیاوړتیا کې ټول وړاندیزونه منظور کړي دي. د اماراتي تحصیلي بنسټونو یو شمېر استادانو ته د لوړو زده کړو وزارت دریڅې HELP او د لوړو زده کړو وزارت مدیریتي سیستم HELMS په اړه درې ورځنی روزنیز ورکشاپ پیل شو. د لوړو زده کړو وزارت دریڅه HELP الکترونیکي سیستم چې محصلینو ته پکې ټول صنفي درسونه اچول کیږي او محصل کولی شي هر وخت او هر ځای کې ترې استفاده وکړي او همدارنګه د لوړو زده کړو مدیریتي سیستم HELMS چې د استاد او محصل ترمنځ ټولې مدیریتي چارې پکې کنټرول او پرمخ او په افغان نړیوال اسلامي پوهنتون کې په اکاډمیکو بنسټونو کې د څېړنې پیاوړتیا ملي کنفرانس پیل شو. په اکاډمیکو بنسټونو کې د څېړنې پیاوړتیا ملي کنفرانس موخه په تحصیلي نهادونو کې د څېړنو بنسټیز کول، د څېړنو ارزښت او اړتیا په نښه کول او په مختلفو برخو کې له سکتوري ادارو سره د څېړنو شریکول دي. تعلیم ته باید کار وشي.